نو دوام د اطلاعات او کلتور وزارت په بلخ کې د لرغونو ودانیو په باب اندېښنه لري. د اطلاعات او کلتور وزیر شه دروزی مبارکې د ودانۍ د زیانمن شویو ځایونو او د امام بکتی د پل د بیا رغونې په مخه مزار شریف ته تللی وایي چې په ټول هیواد کې شاوخوا زر لرغونې ودانۍ د ورانېدو لږ وخت سره مخ دي. د اطلاعات او کلتور وزیر سید مخدوم رهین وایي که څه هم د زرو هغو لرغونو ودانیو بیا رغول اسان کار نه دی چې اوس مهال د ویجاړېدو لږ وخت سره مخ دي، خو زیاتوي چې یو شمېر دا ودانۍ د بهرنیو هیوادونو په مرسته بیا رغول سوي دي. نوموړی وایي د روزي مبارکې د ودانۍ د زیانمنو شویو ځایونو او د امام بکري د پول د بیا رغولو چارې به ډېر ژر پیل سي. بنای روزی مبارک گنبده که معروض به صدمه شده و همچنان در زمینه ترمیمش و ترمیم آرامگاه امیر شیرعلی خان و وزیر محمد اکبر خان ببینیم و کارهای بیشتر شوه، و همچنان پل امام بکری که در وضع بسیار غم‌انگیز است و متاسفانه به خاطر فشار آب در طول یک سال گذشته تمام کوشش های ما بر بازسازیش ناکام بوده. رهین زیاتوی د لرغونو ودانیو د بیا رغولو زیات لګښت اړتیا لري چې د اطلاعات او کلتور وزارت په یوازې توګه دا کار نشي ترسره کولای. با کمال تاسف باید بگویم که در سراسر افغانستان 1200 بنای تاریخی ما در خطر انهدام است، که از او جمله بالاتر از 700 بنا در ولایت هرات واقع است. از طرف دیگه میدانید که غزنی را هم زیر کار داریم، و همه اینا به این معنا نیست که بناهای تاریخی بلخ از نظر ما رفته باشه، ولی متناسب به امکانات، متناسب به تعداد افراد فنی که داریم کوشش میکنیم به نحوی به همه رسیدگی شود. در بلخ به ولایت که لسگون لرغونی زایون موجود دی چې د موسمی گواخونو او د دولت د نپام لرنه لعمله یو شمیر ویجاړ سوی دی. له بګرام زندان څخه د بندیانو د خوشي کېدو په دوام له دغه زندان څخه د غزنی ولایت 16 بندیان خوشي شول. ویل کېږي دا کسان د بهرنیو ځواکونو لخوا د شپې پر مهال د عملیاتو په ترڅ کې نیول شوي وو او کلونه یې په دغه زندان کې تیر کړي. کس چې نوی راخوشي شوی دی جان محمد نومیږي، ادعا لري چې له یوې خوا بېګناه نیول شوی دی او له بلې خوا د بګرام زندان چارواکو ورسره بد چلند کاوه. سلی الله الحمد مور چا څلور کاله چا پنځه کاله بندخانه تېره کړې، جناب وایي سړی زما اسناد زه پېږولی یم. والي صاحب چې خواهش کوو تیارې دمو قریبان دمو ولس دمو کلي راوغواړی سمیږ په څه جرم کې ولیو. بلخوا د غزنی چارواکي وایي چې د مجرمینو په نیولو او خوشې کولو کې تحقیقات نه ترسره کیږي. دوی وایي که نیول کیږي هم مجرم او بېګناه یو ځای نیول کیږي، او چې خوشې کیږي هم همدا ډول. اونا در ملک ما مصیبت است، خوب و بد شناخته نمیشه، مجرم و غیر مجرم دیر ممتقه شناخته نمیشه، احمد و محمود شناخته نمیشه. ما نمیگیم که طالب مجرم است، مجرم او کسی است که برای ملک ما و شما مصیبت آورده از هر طرفی که باشه. ما از کوتاه خارجی و داخلی میخوایم که مردم بیگناه را نه بندی بکنه و نه از جان عذاب بکنه، ولی بدبختانه ما قاتلین و اشخاصی که کتی راکیت و بیکار دستگیر شده میبینیم که از طرف محاکم و سرانوالی ازاد شده و بازار میگرده. بلخوا د بګرام د لومړی لیوا قماندان جنرال شهاب الدین وایي افغان ځواکونو ته د بګرام د زندان د مسؤلیتونو د سپارلو وروسته هیڅ وخت له زندانیانو سره بد چلند نه دی سوی. نوموړی همداراز وایي تر اوسه له دغه زندان څخه 600 بندیان خوشي شوي او تر راتلونکې یوې میاشت پورې به 600 نور هم خوشي سي. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ څخه وروسته. او دا هم بهرنی خبرونه. ایرانی چارواکي وایي هغو بهرنیو جنگی الوتکو او بیړیو ته یې په مکرر ډول خبرداری ورکړی چې د هرمز د ستراتیژیک تنګي هغه سیمې ته نږدې دی چې اوس مهال پکې ایرانی ځواکونه په پوځي تمرینونو بوخت دي. ایران دغه پوځي تمرینونه 15 ورځې وړاندې پیل کړي وو او د نن ورځې په اوږدو کې پای ته ورسېدل.
په ایران کې د مهر په نامه نیمه دولتي خبری آژانس د ایران د امیرالبحر امیر رستګر په حواله وایي چې په دیر شو مواردو کې هغو بهرنیو الوتکو او پوځي بیړیو ته خبرداری ورکړی چې د تمرینو سیمې ته نږدې تیریږي. رستګر وایي دا تمرینونه یې د ولس د اقتدار، د ولس د عزم او ارادې، د وسلوالو ځواکونو د عزم او ارادې او د هغه توان د څرګندولو په موخه ترسره کړي دي چې د ده په وینا ولس او وسلوال ځواکونه به د هر دښمن پر وړاندې ودرېږي. ویل کېږي په ایران کې پیل شوي دا 15 ورځني پوځي تمرینونه چې هر کال ترسره کیږي د چهارشنبې ورځې په اوږدو کې پای ته ورسېدل. د تهران حکومت خبرداری ورکړی چې پر ایران د حملې په صورت کې به د هرمز لاره چې د تیلو نړیوال تجارت ته ډیر اهمیت لري وتړي. د ایران د لانجمن اټومي پروګرام په باب د نړیوالو اندېښنې له زیاتېدو سره تهران خپل پوځي تمرینونه زیات کړي دي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما با نن هغه لایحه چې د مالي سقوط د پلان د عملي کېدو مخنیوی کوي لاسلیک کړي. د مالیت زیاتېدو او مصارف د کمولو د پلان د مخنیوي لایحه پرون د امریکا د کانګرس د استازو جرګې په 250 موافقو او 118 مخالف رایو تصویب کړه. په کانګرس کې د دې لایحې د تصویبېدو څخه وروسته د امریکا ولسمشر باراک اوباما وویل چې د امریکا مالي سیستم اوس یو څه مناسب دی. داسې انګېرل کېږي چې دا نوی قانون به پر بډایو امریکایانو د مالیې د زیاتولو په مرسته په راتلونکو لسو کلونو کې 640 میلیارد ډالر راغونډ کړي. او دا هم اقتصادي خبر. دولت هغه ډول چې په کار وه د سولر یا لمریز برېښنا د تولید په برخه کې پاملرنه نه ده کړې. د سولر یا لمریز برېښنا د تولید یو شمېر شرکتونه وایي چې د اوبو او اټومي برېښنا په پرتله د لمریز برېښنا ضررونه کم دي. د برېښنا شرکت او کابل ښاروالي چارواکي وایي چې د لمریز برېښنا لوړ لګښت غواړي چې د دوی له توان څخه وتلې ده. په دې وروستیو کې په کابل کې یو شمېر سړکونه د کابل ښاروالۍ لخوا په څراغونو روښانه سوي دي. اوس چارواکي وایي چې دغه څراغونه د کابل د چاپیریال په ککړولو کې رول لري. چهار ګروپ سودیمی برابر یک موتر آلودگی ایجاد میکنه. د هغه په وینا هسې روانې دي چې د کابل پاتې سړکونه په لمریز برېښنا او یا هم د ال آی ډي په پرمختللي سیستم روښانه کړي. ویل کېږي دغه سیستم په لږه برېښنا فعالیږي او چاپیریال ته هم زیان نه رسوي. په همدې وخت کې د لمریز برېښنا د منتاج د شرکتونو یو شمېر مسؤلین وایي چې حکومت د لمریز برېښنا رواجولو ته پاملرنه نه ده کړې. په دغه برخه کې باید افغانستان دې ته زیاده توجه وکړي، دولتي چارواکي، چون مردم زیات بعضی علاقمند نیستن، ندیدن طاله و برق زیره. خدا ادعا د برېښنا شرکت او کابل ښاروالۍ چارواکي ردوي. کم مرستندویه هیوادونه ورسره مالی مرسته وکړي نو دوی بل مریض برېښنا وکاروي. افغانستان تقریبا از جمله 365 روز 300 روزی آفتابی داره و ما و شما خوشبختانه در شهر کابل میبینیم که اکثریت جاده های ما به همکاری شهرداری شهر کابل از منابع آفتابی تنویر شده و یک ابتکار خوب است. استفاده از انرژی آفتاب و سولر پنل ها ای بسیار زیاد قیمت است، به خاطر ما نتانستیم که در تمام موارد از استفاده بکنیم. د شمیرو لمخې په کابل کې دغه برېښنا یوازې د سړکونو د روښانه کولو لپاره کارول شوی، خو په بامیانو او پکتیا کې لمریزه برېښنا کورونو ته هم ویشل شوی. د هوا د حالاتو اټکل له عادلې شیرزی څخه. دارینا تلویزیون قدرمن لیدونکو سلام، تاسو ته د خپل ټول همکاران نه هم مننه کوم. اوس په مکړې د هوا د حالات وړاند و عینې ته سانتیګریډ په کچه اټکل شوې دي. په کابل کې سبا اسمان شین ده، د تودوخې لوړ درجه منفی 2 ټیټه منفی 1. هرات کې سبا اسمان شین ده، تودوخې لوړ درجه 0 ټیټه منفی 10. او مزار شریف کې سبا اسمان ځای ځای وریځ ده، تودوخې لوړ درجه منفی 1 ټیټه منفی 6. جلال آباد اسمان شین ده، تودوخې لوړ درجه 12 ټیټه 3. په پای کې قندهار هم آسمان شین ده، تودوخې لوړ درجه 8 ټیټه منفی 4. لملتیا و مننش و مو بخیر. خبری سیدو که لخبلو همکاران سخبه